دا د زابل ولایت په مرکز کلات کې د پلورزم جوړې سوې سیالي دي چې لسکونه ورزشکارانو پکې برخه اخیستې او د لومړي مقام د ګټلو لپاره یو د بل پر وړاندې د لوبي ډګر ته ځي. د زابل د پلورزم فدراسیون مشر وویل تر دې وړاندې هم د ورزشي امیریت په نوښت اړول سیالي جوړې کړې او دا ځل یې له دریو ولایتونو او د زابل له دوو ولسوالیو څخه لوبغاړي راغوښتي او سیالۍ یې ورته جوړې کړې. د په وینا له هر ولایت څخه لس تنه د پلورزم برخې لوبغاړي ګډون پکې کوي چې هر یو یې د خپل وزن مطابق له مقابل لوري سره سیالي کوي او د ټولو لوبغاړو شمیر شاوخوا 40 تنو ته رسیږي. درې ولایتونه چې زابل، روزګان، کندهار ولایت او شاجوی ولسوالۍ مو را دعوت کړی دي. لس ورزشکاران دي، تقریبا 40 کسه ورزشکاران خپل منځي سیالۍ مو په لاره اچولي دي. یو شمېر لوبغاړو د زابل د پلورزم فدراسیون څخه مننه وکړل چې ورته یې دا ډول سیالۍ جوړې کړې. دوی د خوشي په څرګندولو سره ویل په هیواد کې امن او خوشحالي ده، ځکه نو دوی په یو سوله ییزه فضا کې د لوبو د ګډون لپاره راغلي. د مسلین څخه مې دا غوښتنه ده چې باید هر ولایت کې دې ته ډېر دا شاګردان لیواله کې چې ولو بیژ د نور ولایتو ته ولاړ سي. په هر ولایت کې باید همداسې مسابقې جوړې سي چې ټول پلیران پکې ولو بیژي، خو باید نور خدمت هم ورته وسي او داسې باید موږ په مسابقو کې ورسره شراکت وکړو، د ولایتو په مسابقو کې او د اوس مسابقو څخه موږ ډېر زیات خوشحاله یو. د پلورزم رشتې دا لوبې به یوه ورځ دوام ولري چې د لومړي مقام څخه تر درېیم مقام پورې ورته یوه اندازه مکافات هم په نظر کې نیول سوي.